لورلای د پوهنتون په کومک د بلوچستان د تعلیم د مکمه له خوا تېره ورځ په کوټه کې و دستور وسوه. په دستور کې هغه زده کوونکو او استادانو ګډون درلود چې په دې وروستیو کې د کتاب ترڅنګ د جدید دور نوې زدکړې هم ترلاسه کړې دي. په دې اړه دغه پروژې وغړي فضل الرحمن ناصر و مشالې ته وویل. نو په دغه کې اول دا ورښول کېدل ځوانانو ته، بچیانو ته، ښوونکو ته چې تاسو باید په ټولنه کې یو ښه انسان که کم کار د ځان لپاره کوي هغه کار دی په سماج کې یا په ټولنه کې د نورو خلکو لپاره څنګه کوی سي. په دویم پړاو کې بیا موږ د دوی د ښه جندړۍ یا د ښه صحت په حواله باندې دوی ته داسې مختلف سرګرمیانې ور وکړي چې په هغه کې دوی دا شی زده کړي چې خپل صحت خیال به څنګه ساتل وي، د ټولنې، د هیواد، د وطن او د ملت د شیانو خیال به څنګه ساتل وي. موږ دوی ته دا ور وښول چې زموږ په سیمه کې، په پښتنه ټولنه کې یا زموږ په دغه علاقه کې الکان، ځوانان د معاشي بدحالۍ ډیر ښکار دي، نو دوی باید دغه خپلې معاشي بدحالۍ څنګه ختمه کړي، دوی څنګه پروجکټونه وکړي، دوی څنګه کار وکړي چې دوی په معاشره کې خپل ځان له بدحالۍ وباسي، خپل تعلیمي نظام جاري وساتي. د زده کړو د دې پروژې په اړه یوې زده کوونکي رحمت ببي زیاته کړه. مطلب لرنینګ وی کې موږ ډېر شیان زده کړل، خپل فیصله سازي، مطلب موږ به اول څو سمچ نه کړو، هر سم کول هر څنګه کول، اوس موږ هر فیصله څو سمچ کوو او موږ ار کاربار کوي، سو مطلب موږ پاریغ نه سوچنستای او موږ کاربار کوم، خام خا ټیچرینګ یا ډاکټر وغیرہ موږ کور کې خپل کاربار کوي، تجارت کوي، سو بس موږ دا و سکول کې دغه لرننګ ویل کې موږ د پروجیکټ جوړ کسي، موږ خپل سکول کې شان پخه کلور په ډیر شبای می خاص کشه منا په مشته کما وصله. په دې ترس کې پروفیسر میرمن صدب دورانی وای چې دا پروژه ډیره ګټه ورده. زموږ دا پروجیکټ چې یو لرننګ کوي دا ډیر فائدہ مند دی زموږ د کوشنیانو د پر الکان انجونو د پر زخپل لاړم دلته ما ټریننګز ورکړي. په دې کې الکان انجونو ډیر شو پارټیسپیټ وکړي، ډیر د دې لرننګ وسو. زما خپل موږ د حکومتي سطح صدا گزارش دی کدی دا موقع راکی چې موږ په ګرد صوبې کې دا کار وکړو، د دې سره موږ صوبه موږ پښتانه خلک به ډیر ترقی وکړي. د بلوچستان د تعلیم مرستیال سکتر محمد فاروق راته وویل چې په اوس مهال کې د تعلیم د ودې لپاره د حکومت سره د شخصي څانګې مرسته ډیره مهمه ده. موږ د بلوچستان حکومت له طرفه تمام چې کوم نجی ادارې دي اغو یا نجی تنظیمونه دي اغو ته موږ ارکلی وایو او دا اغو موږ اصلابزایی که اوسی اغراسی زموږ رهنمایی مو کی او زموږ سره تعاون مو کی او په دې کار کې لمر سره همکار سي سیموج دغه چیلنج سیموج د ایجوکیشن لواله سره، تعلیم لواله سره، د بلوچستان غ پسمانده صوبه سیالته موږ د ډیر شي ډیر ضرورت محسوسو چې موږ د تعلیم لواله سره ډیر شاته یو او موږ دا غواړو سي په دې شوبه کې موږ مخته ولاړ سو، موږ کوشنیان ش تعلیم حاصل کی په مختلف شوبو کې نوم پیدا کی، د صوبې له ترقی ورکی او د معاشرم معاشره ته مشه انسانان ورکو. محمد فاروق زیاته کړه چې د جدید دور سره سم پز د کوونکو عملی کارونه کول د وخت ضرورت دی. ایوب ترین، مشال ریډیو، کوټه.